رزق. دومره غم د رزق کول دومره غم چې سړی د اصل مقصد نه واوري او هغه عبادت ته الله کول نو ده نه مناسب طریقه ده او داسې نه دي پکار چې یو سړی د رزق دومره غم شروع کړي چې خپل مقصد نه واوري. رزق خو لیکلی شي خبره ده، بکتوي رزق یې رزق خو لیکلی شي. چې رزق ولیکلی شو دا به تا پسې راځي، دا خبره مونږ بار بار کړې ده، دې ملګرو ته مونږ بیان کړې ده دا خبره چې په رزق باندې وه یېرېږې نه. دا رزق په تا پسې داسې ګرځي لکه څنګه چې مرګ په تا پسې ګرځي، او که تا نه هېر شي خو ته ترې نه هېرېږي، او که تا نه ځای ګډوډ شي نو ستا ځای ترې نه ګډوډ کېږي، ستا خواله به رزق راځي راځي به. نو په دې باب کې دومره غم کول چې سړی خپل ژوند او هغه اصل مقصد د الله بندګي او هغه هر څه پرېږدي، نو دا بهیې غلطه طریقه شو، غلطه لار شو. الله رب العزت موږ سره لوز کړی چې رزق به راکوي، او رزق به راکوي ځکه چې زموږ خالق دی، منګه پیدا کړیو. نو چې منګه پیدا کړیو نو منګه چاته به پرېږدي چې رزق نه راکوي؟ رزق به راکوي موږ له دا لوز یې موږ سره کړی، او رب العالمین د خپل لوز خلاف ورزي نه کوي. نو چې کله تاته دا پته وي چې الله د لوز خلاف ورزي نه کوي نو بیا دومره غم داسې شي. بله خبره دا د حدیث کې راځي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې په تاسو کې یو نفس د هغه وخته پورې نه مري چې څوک پورې خپل رزق نه ختم کړی. دا هغه وخت پورې په تاسو کې یو نفس نه مري چې څوک پورې خپل رزق نه ختم کړی. چې یو دانه دي په دنیا کې پاتې، یو دانه، نو دا دانه به خوري او بیا به مري. او چې رزق دې ختم شي په دنیا کې نو که بیا دا ټوله دنیا را جمع شي او کوشش کوي چې تا پاتې کړي، تا نشي پاتې کولی. نو د رزق په باب کې مطمئن اوسه، او تاسو ما ده واقع بیان کړی مو چې د سلفو په دور کې د بعضو سلفو نه نقل له بعضو کتابونو لیکي چې یو بنډچي ته چا دا وي چې الله سبحانه وتعالی خو موږ سره د رزق لوز کړی دی، دې باب کې راته دا قصه بیانو چې کله هغه بنډچي ته وویلی شو چې پلانی شی ګران شو، اوړه ګران شو، دا ګران شو، دغه ګران شو، نو هغه پسې پروا ونه کړه. نو خلکو تی ته پروا ونه کړه، دومره غټه مسله وی. الله ما سره لوز کړی چې زه به رزق درکوم، ما ورسره لوز کړی چې ستا بندګي وکوم، نو هغه الله خو به خپل لوز باندې ولاړ له خو به خپل لوز پوره کوي. پاتې دغه لوز دی کوم چې ما د الله سره کړی دی، زه د دې په غم کې یم چې دا پوره کول غواړي. کوم لوز چې الله کړی خو الله پوره کوي. رزق انسان پرېږده، دی زناورو له دی سارو له، لکه حدیث کې راځي کنه که تاسو چېرته په الله باندې صحیح مانو سره ته توکل کولی نو داسې رزق به درته میلاوي دی لکه څنګه چې دې مارغانو ته میلاوي، دې کوترو ته، دې چنچڼو ته. سهر د خپلې جالې نه د پاسي او خېټه خالي، ماښام راشي او خېټه ډک. نو په کومې کمپنۍ کې کار کوي، په کوم ځای کې مسافري کوي، د کوم ټیکهدار سره د هغه کار دی، د کوم ملک ویزه ده ورسره، کوم ځای کې کار وکړو. نو یو رب چې دغه څارو له دغه ځناورو له رزق ورکوي، ما ورته له بهنه راکوي. ستا په کور کې چې کومه غوا ولاړه ده، کومه میخه ولاړه ده، ګډې بزیري، ته دوی له رزق نه راپیدا کوې. الله ورته ته مسخر کړی، هغه په خپله څه مزدوري کوي؟ هیڅ مزدوري نه کوي. نو چې دغه څارو له الله رزق ورکوي، پیریانو له ورکوي، موتا لبه نرکی لازم براکی موتا، او منگ سر لوز کرده دی رزق اللہ. نو در رزق پا باب کی سید سر بغم لازم کی جگه جی بغیر در رزق نجون نتیری کتیری نتیری، رزق در پارا با لازم خپیلا سوئی، کوشش بکے، محنت بکے، اسباب بلٹے. خود دانی چی در اسباب باندی دی پورا عقیدہ جوڑش،
او دق اسباب بورن ختي الله دني يرنش ده سببهم الله جوړ کړي استاد پاره سبب چا جوړ کړي الله جوړ کړي نو په الله باندې یقین او په الله باندې توکل بیا دا خبره چې د رزق معامله ټول د الله په لاس کې ده او دغه ټیم کې ولیکلی شو کنه بچې ولیکلی شو دا د مرګ پورې خبره ولیکلی شو دا رزق به ډېر وي که دا رزق به لږ وي که دا به څه وخته پورې ډېر وي او بیا به لږ وي که نه دا به څه وخته پورې لږ وي او بیا به ډېر وي دا رزق به پراخ وي که دا رزق به تنګ وي ټولې مسلې لیکلی شوې دي دا ټولې خبرې لیکلی شوې دي نو خپل محنت کوشش کوه دومره کوه چې ستا هغه رزق به تاته الله درکړي او خپل لوی مقصد دنیا ته د راتګ هغه دنه هېر نه شي دا فایده یې ده کې چې رزق بیا په دوه قسمه دی یو هغه رزق چې هغه بدن وته محتاج دی دویم هغه رزق چې روح وته محتاج دی یا داسې وایي چې دویم هغه رزق چې دین وته ضرورت لري د دین په باب کې نو دې کې دنه دواړه رزقونه راغلو د عوامو یو خو دا سوچي د عامو خلکو چې رزق صرف څه ته وایي یعنې خوراک ته وایي حالانکه الله چې هر شی ورکړي داسې شی دی رزق دی الله ورکړی نو بې د رزق یو خو دغه رزق دی چې بدن ورته ضرورت لري یو د دین په باب کې رزق دی دغه دین او دینداري دا هم د الله له طرفه ورکړی کېږي دې ته هم زموږ ضرورت دی نو په دې کې دنه دواړه رزقونه دنه راغلو دا خبرې هم لیکلی شوي دي ټولې دینداري ته لیکن چې الله ته خو پته ده مخکې نه چې دا سړی به څومره دینداري کوي څومره به نه کوي څومره به بېدینه یي څه طریقه وي الله ته نه مخکې نه پته ده نو چې الله ته نه مخکې نه پته ده نو الله ته انتظار ضرورت شته نه نشته.